مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو واخ ولر درنوریدونکو د روزګان ولایت په خاص روزګان ولسوالۍ کې کوم ستونزه چې رامنځته شوې ده لامل یې هلته ملکی مرګ ژوبل رامنځته شوې او هلته د سیمې خلک دې ته اړ شوې دي چې خپلې مینې پرېږ دي او نورو امنو سیمو ته کړه وکړي له دغې ستونزې څخه څو تعبیر دي یو خدا چې ګویا هلته د طالبانو او د سیمه ایزو ملیشو ترمن جګړه روانه ده دویم تعبیر به داسې کیږي چې هلته خدای نه خواسته قومي جګړه روانه ده یعنی هلته د دوو قومونو ترمنځ کومه ستونزه چې ده له دې اړخه بیا دغه ستونزه راولاړه شوې ده په ټوله کې که هر ډول تعبیر وسکه کیږي بیا هم مسولیت د افغان حکومت دی چې دغه شخړه او دغه جګړه پای ته ورسوي د افغانستان د اجرایه ریاست مشر ښاغلی عبدالله عبدالله هم پرون د وزیران شورا کې دا ومنله چې د حکومت د ځنډ او نه رسېدلو له امله هلته ډېر شمېر افغانانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده او ډېر شمېر د سیمې خلک خپلې مینې پریښې دي او نورو سیمو ته کډوال شوي دي په ټوله کې پر دغې مسلې باندې بحث لرم چې رښتیا هم په خاص اروزګان ولسوالۍ کې څه تیریږي هلته ویل کیږي چې څو ورځې وړاندې یو ملیشا ښایي یا غیر مسؤول وسلوال ښایي چې د شجاعي په نامه هلته سیمې ته ورغلی او دغه ستونزه رامنځته شوې له هغې نه وروسته دغه مسایل ټول څیرو چې رښتیا هم په خاص اروزګان کې څه تیریږي له ما سره په بس کې میلمه ده په مشران جرګه کې د اروزګان استازی او د خاص اروزګان اوسیدونکی ښاغلی محمد حنیف حنفي صاحب په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ حنفي صاحب ستړي مه شئ ښه راغلاست فارمسي ژوندي اوسئ تشکر مننه څه تیریږي یعنی اصلي قصه څه ده حنفي صاحب تاسو ته واقعیتونه معلوم دي بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه نه مخکې د کابل نیوز تلویزیون لیدونکو کارکوونکو اورېدونکو ته په سلام راځم ساده سوال په جواب زه چې د ولایت اروزګان یم او د خاص اروزګان د ولسوالۍ اوسېدونکی یم او دغه کوم ځای کې چې دغه پېښه مابین ته راغلې ده دا بیخي زموږ مځکې ته رسېدي زموږ جایدادونه ته رسېدي موږ ته ډېر نږدې دي ما ته اصلي واقعیت معلوم دی اما متاسفانه چې دلته بعضې مغریزې کړې کوشش کی چې دا جنگ موست کی او دا جنگ تلمون وی او دا په یو قومي او مذهبي جنگ باندې واړی چې اوسه ما وشته دي جت موضوع اتکی موضوع خدا دا چې په و اچا کی په و اچا و اچا چا و نه اچا کی چې د شجاعي حکیم شجاعي په نامه باندې یو د جن او د ملت او د خاورې دښمن چې دی زه جاسوس ته ایران بولم چې د ایران په واسطه باندې دلته دا عمل اجرا کوي دلته ډېرې غلطې پېښې وکړي هغه پېښې دا وې چې دی د افغانانو د پښتنو کورو ته ولاړې هلته بې نمسي وکړي یو سل دوه دېرش نفره په کلم نشته د هر سړي نوم د کومې کرې د په شهادت رسولی دا هغه خلک بوله چې یا بزګر وله یا چوپانان وله دوی ورغلی دي د لو هم خلک راایستلي دي د کښت هم خلک راایستلي دي پر موږ په منچکو کې پخوا موږ په دغه یو سفر کوي پر دغه سفر باندې هم ماشومان هم ځوانان په شهادت رسوي دا خو ویل کیږي چې د غزنی ده نو دا یوازې هلته درغلی د سیمې خلک ورسره دي هلته د اروزګان یا لمدغه ځای نه خلک ورسره تللي په هغه وخت کې چې دی د امریکایانو د سپیشل فورس سره کار کوي دغه عمل بعضې په هغه وخت کې ترسره کړي دي وروسته د هغه چې بیا دی د محلي پولیسو د یو څو پوستو د عمومي قمندان نه د ولسوالۍ د یو څو پوستو د قمندان په صفت وټاکل شو په دغه وخت کې ده دغه پېښ وکړي او چې دغه عسکر بعضې د هغه محل خلک ورسره هم مزارګان او با اکثره چې ول هغه د غزني مربوط د مالستان د ولسوالۍ خلک موږ په هغه وخت کې هم د موضوع وڅېړله دلته تظاهرات وشو دلته هغه وخت کې د مالي پلسو عمومي رئیس و امزی صاحب دی ونیوي ګرفتاره کړي په وزارت داخله کې متاسفانه چې د غزني وکیلانو او بعضې مغریزو انسانانو د خوا څخه خوشت شو لکه اوس دی په مطبوعاتو کې نارې وایي دی په دا ځای خبر نه دی دا ځای دته معلوم نه دی
دکوندی وکیل دا ناری و ازدلت خالق و جلسی و ازدلت خالق پرایرسی دیست تا خبر نداره پکات داغ ذهنون نه دخول خرابی دا منتقد دیست نه دمانم چه کندولان پکام ساحه که دخاس ورزگان پروتی یا وسیلی پکام ساحه که دخاس ورزگان موقعیت لری دا دوست میشه تاسو اینمونه وقت داری حکومت کنترل وای وتری دا دا سیمی سیدی حکومت کنترل وتری دم تاسی پناتی زمر د بازی مغرض و کلی د خواص خدیت پکای ورکی ز سوایم او بکی سناتور صاحب دغه مغرض کړي څوک دی ملت باید وو پیژنې کنه چې دا مغرض کړي بل اخر څوک دی چې د دوو سترو قومونو ترمنځ خند او زند یا شخړه رامسته دا مغرض کړي هغه دیش دا وس دی دا ناری وی چې د طالبان د خواص ملکی خلق په شهادت رسیدلې دي دی اول باید د دې موضوع تشخیص کړي وای چې دا موضوع په چیش پیښو شجاعی چه کاره دی؟ ما برای ماشام دو وزیر دیپاسر دا خبر وکا. شجاعی دا ملی اردو یک کماندان دی، شجاعی دا ملی پلوس یک کماندان دی، شجاعی دا مالی پلوس یک کماندان دی، دا چه کاره دی؟ دا پنه چاکی دا جنرال مطیع الله خان دا غچ خ سلاوی راوت شده ولی، مطرانی راوت شده ولی، شپاش پوستی پیواش پا طالبان سر دا غا کلی و پروتوکول کلی و شپاش پوستی و لکه زمان رو سوالی تقریبا دا سکوت سر مخام خوا دا دا سلاوی چولی راوی غزنی تا مالستان تا دا دی سلیگ دروس چا پشتان نو کستا دا سلاوی سکی دا خود حکومت سلاوی نن بیرت زا اغا ملی پلوس وینما چی دا ملی پلوس پا نام دا شجایی شرط والاری شجاعی چه کاره دیش دی راجی دلتا پا کندولانو که دخلگونو وشر طولی، دخلگونو پیسی طولی، خلق آزار واجد که خلق بنجانی، خلق وجد. داغ دا شجاعی ویت باید معلوم سدا چه هر اغا چوک که وکیل دی، که دانیش صاحب دی، هر چوک چه دیده داغا که پلوی که دی جوال دا شجاعی داغا معلوم که شجاعی دا یو سلدو دیش نپار پشتانه چه ملکل. تو خود دا دو ماوینی دا رئیس جمهور، خلیلی صاحب آقا که دو ماوینی دا رئیس جمهور، ولی دا دی یو سلدو دیش نپارو. پشتنه دی نو کده شجاعی سا وای دروس شجاعی گرفتار سوی ندی چه دا خلق پرایرزانی در کابل دا خلق راوری سی دل زخمیان مریزان سی دل دا کابل که مرس تا داوی کو دا خلق سولارالا وسیم تاسی پیز بکو تا کم اونینو پختنه و نکراو نی که بی کنه ولس مشرانو هم پختنه کرد یک چه نه کرزی صاحب دی پشتنه و کلا نه دی وست ولس مشر دی پشتنه کرد چه دا سرای چوک دی چه کارا دی جلتا دی دا ووری شاید چه که دلائشی انفی صاحب ستاسو پا باور چه که دلائشی چه ونی ول هم شو بیا ایلا شو کنه وست هم حق ظلمونه که بی حکومتی ننیسی و چه وقت مخی که ستاسو پیاد وستی دی شمال که دی قماندان دی نیول و مسئله او دیتا وار تا بیادی نور قماندانان و یا غیر مسئول و اسلوال و دندوره راپورت شوه کنه چه و حکومت یا وزر و دیده و دول کسان و مخنیسی نو بیا که حکومت یه رکتی هم هود او تصمیم مونو بیا شجاعی تروس پوری ولی خوش پریخه زما اندیشنام داده پاول نوبت که باید شجاعی نوسته بای چون دو روزگان دو ولایت خلق پا مساند و اسناد و سی مجل رو چه هغه بزگر چه ده در دبور لاند کرده هغه بزگر چه ده ده پتسپریکی یا پلو که پشهادت رسولی ده چه مرز مساند اسناد لرو دلتا مرز مزایره وکله پا پارک زرنگار که چه ده افغانستان ده شلو ولایتو کسان دلتا زمر سر سر و ده یو ده ولایت ورزگان نو هغه جرمونه چه ده کرده ده دروس پر پسزا نده رسول سوی زوه اما ده سرطان دانه ده چه در هغه وقت هر حکمتی چه ده سرطان دانه علاج نه کرده دلتا با جنگ مذهبی هم کیجی دلتا با جنگ هم قومی کیجی نن زما پا سپسرائی که اتا کور پراتیجی در پشتنو پس اونو کدی در داغ محل سخه در پشتنو در برسیوی او پس اونو کدی در ازاره و رون دن برسیوی نه در روزگان ازاره در جنگ واری نه در روزگان پشتنه در جنگ واری در غزنی شجاعی که در غزنی پا غزنی که دیر و لسوالی نه امن دی دیدی پا شجاعی خلاص که شجاعی چه کارا دیسته دی در ورای تو روزگان حریم تا ننوزی اوال تا دخلگونو د وشر په بانه باندې هلته د خلکو نه د باج په بانه باندې پیسې اخلي یا خلک وایي و بنجانۍ یې دیارلس نفره په یوه ورځ په ساه کې اچولي دي ژوندي انسانان دیارلس نفره دغه چې ظلمونه چې شجاعي کړي دي په نړۍ کې هېڅ کفر نه دي کړي نن بیرته حکومت ځي د شجاعي شاته درېږي دلته به ملت به څه فیصله کوي هغه خلک چې یو سل دوه دېرش کوره چې دوی بې کوره کړي دي د هغه به چانس ده د هغه ورونه سه هغه به څه وخت سره مل شي هېڅ وظیفه نه لري دغه سوال دې دغه جواب دې وزیر داخله ورته ووایي یا د مالي پلوسو دلته مشر شي هغه دې سوال ته جواب ورکړي چې شجاعي د دوی سرسب دی شجاعي دا درې کاره کېږي په حکومت په نظام کې سه
که نوستو نو ولی دا حکومت سلاوی دغه سن اخسر کی نو بیا تاسو ویل چې حکومت اوس هم د شجاعي ننګ کوي نو پر کوم بنامه باندې د شجاعي ننګ کوي خو اوس دې دا موضوع داس کړی د طالبو د هزارو وجنګ دانش صاحب یې لا ورکه چې پر خل غوږه کوي حکومت نه غړي کوي څه ودی څه د چا سره درې څه د پښتانه باندې ولا شي دا پښتانه د دیمونټیکې سم هغه کولای شي دلته زدانونه ردوم چې دغه اوس شپو کې به طالبان هم په ګرڅي وي پنځه ولس کسه خو دلته ملت د ملت جنګ دی د شجاعي په مقابل کې ته شجاعي ونیسه خپله جنګ قرار دی ته شجاعي محکمې ته حاضر که خپله جنګ قرار دی ته ولې ناکه پوځونه تاسو ته څوک په وژنې څوک په باره ده اوس په سوونو کډي چې د پښتنو خاص ارزګان د مرکز خواته کوچېدلي دي اول زما په کور کې زما په سرای کې اته کوره پراتي نو په نور وطن کې به څاري بس زما پیشنهاد دا دی موږ د ارزګان پښتانه او هزاره سره ورونه زموږ د ارزګان په ولسوالۍ کې دي د غزني او د بامیانو د دایکنډي او نور هزارګان حق نه لري د کابل چې زموږ د ارزګان په خلکو کې مداخله وکړي زه د ارزګان د خلکو د هزاره او د پښتنو جوړه په یوه ورځ کولی شم خو دلته مغرضین دي دی په اسمان کې ناست دي ګردي وایي په ارزګان کې دومره هزاره وژ مسایل به انشاءالله بیا هم بحث ولرو یوه لنډه دمه لرم درنو لیدونکو ستاسو ملتیا غواړم.